ډیورنډ کرخه په سر د افغان او پاکستانی سرتیرو نښته. نظامیان پاکستان یک بک تخطی سرحدی دست میزنند که مار تاسیسات است. د داعش سره د مبارزې لپاره د ملي امنیت د ځانګړې ډلې رامنځته کیدل. ریاست عمومی امنیت ملی یک گروه خاص کاری را برای مبارزه علیه گروه داعش تشکیل داده. او په پروان کې د مهماتو د زیرمې چولو په هکله د ولسي جرګې د غړو بېلابېل غبرګونونه. رحیم ګران لیدونکو السلام علیکم. په دې هیله چې یوه ښه ورځ مو تېره کړې وي، نن چهارشنبه ده، د روان لمریز کال د چنګاښ لسمه چې د 2015 میلادي کال د جولای له لومړۍ نیټې سره سمون خوري. د خبرونو تفصیل زه زمرګلی عباسین یم. د پکتیکا په برمل ولسوالۍ کې د ډیورنډ کرښې په سر د افغان او پاکستانی سرتیرو په نښته کې اته پاکستانی سرتیری وژل شوي دي. د کورنیو چارو وزارت مسؤلین وایي جګړه هغه وخت ونښته چې پاکستانی سرتیرو د ډیورنډ کرښې په سر نوې ودانۍ جوړولې. په نښته کې یو افغان سرتیری هم وژل شوی دی. د ډیورنډ کرښې په سر د پاکستان پاوز لخوا د ودانیو جوړولو یو ځل بیا د افغان سرحدي پولیسو له غبرګون سره مخامخ شوي دي. د کورنیو چارو وزارت وایي پاکستانی پوځیانو د شپې لخوا د ډیورنډ کرښې په سر له توافق پرته ودانۍ جوړې کړې چې افغان لوری یې پرې غبرګون وښود. در قسمت ولسوالی برمل ولایت پکتیکا صورت گرفته، متاسفانه در ساحه که به نام انگور هدس مربوط ولسوالی برمل، بر اساس معلومات ابتدایی از طرف پلیس سرحدی ما، نظامیان پاکستان یک بک تخطی سرحدی دست میزنند که مار تاسیسات است. په نخته کې دواړو خواو ته د تلفاتو د اوښتو خبر ورکړل شوی دی. برخورد میشه که یک تن از قهرمانای پلیس سرحدی ما به شهادت میرسه و از این تاسیسات ممانعت صورت میگیره و بر اساس راپورایی که ما از رسانه ها دریافت کردیم، 8 نفر از نظامیان پاکستان هم در آن سوی مرز کشته میشه. ډیورنډ کرخه د افغانستان او پاکستان ترمنځ یو نه حل شوی لانجه بلل کیږي. افغانستان دغه کرخه په رسمیت نه پیژني. د ملي امنیت لوی ریاست له داعش سره د مقابلې لپاره ځانګړې ډله جوړه کړې ده. د دې ریاست وایي ټینګار کوي چې د داعش هسته په هیواد کې کمزوره شوې ده. په همدې حال کې د کورنیو چارو وزارت وایي داعش د افغانستان په درې ولایتونو کې فعالیت لري او د سیمې هیوادونه باید د دې ډلې د له منځه وړلو لپاره روښانه تګلاره تر لاس لاندې ونیسي. هغه وایي افغان ځواکونه د دې ډلې خلاف جدي مبارزه کوي. د طالبانو ترڅنګ داعش جنګیالیو د افغانستان جګړه پیچلې کړې ده. د ملي امنیت لوی ریاست وایي دې ډلې د افغانستان په ځینو برخو کې لومړني کارونه پیل کړي او فعالیت یې د افغانستان لپاره خطرناک دی. د ریاست همدارس په افغانستان کې د داعش هستې د له منځه وړلو لپاره د ځانګړې ډلې د جوړېدو خبره کوي. روی تروریستی داعش امروز یک تهدید جدي برای امنیت افغانستان تلقی میشه. ریاست عمومی امنیت ملی یک گروه خاص کاری را برای مبارزه علیه گروه داعش تشکیل داده که متشکل از بخشای اپراتیفی می باشه، بخشای تحلیل و تجزیه ما است و قطعات خاص عملیاتی ما تشکیل داده. در کورنیو چارو وزارت موندنی هم خیلی چه د داعش جنګیالي په درې ولایتونو کې فعال دي او تر اوسه په ننګرهار کې د دې ډلې 15 کسان وژل شوي دي. د دې وزارت ویان په دې اند چې د دې ډلې د ځپلو لپاره م د افغان ځواکونو عملیات له ځنډ پرته دوام وکړي. در ولایت های هلمند، ننګرهار و فرا که حضور گروه تروریستی داعش تایید شده، نیروهای پلیس و نیروهای امنیتی افغانستان در هر سه ولایت علیه این گروه اقدام کردند. خود ملي دفاع وزارت وی له داعش او نورو سخت دریځو ډلو سره مقابله یوازې د افغانستان مکلفیت نه دی او باید سیمه او نړۍ یې پر وړاندې ودرېږي. د داعش سره جګړه د یوازې د افغانانو دنده نه ده،
دا د سیمې د هیوادونو او حتی د نړیوالو دنده ده چې په یو ګډه جبهه کې د داعش په ضد باندې او یا د تروریزم په ضد باندې مبارزه وشي. نو یوازې د روسیې هیواد نه، زمونږ د آسیای میانه او زمونږ نور ګاونډیان هم باید په دې حقله باندې تشویش ولري او د افغانستان سره په دې مبارزه کې ځان شریک وګڼي. د ملي دفاع وزارت همداراز ټینګار کړی چې له ترکرو سره مبارزه کې د افغان ځواکونو چلند ټوله نړۍ حیرانه کړې ده او دوی به د ترکرو خلاف مقابله کې بچت نه شي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په افغانستان کې د داعش دا هڅه چې غواړي د پښې ځای پیدا کړي د اندېښنې وړ بولي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویان که څه هم له افغانستان څخه د نړیوالو ملاتړ خبره کوي، خو د امریکا یو استخباراتي افسر ویلي چې داعش په افغانستان کې د نفوذ د پراختیا هڅه پیل کړې ده او د براک اوباما په مشرۍ دولت نور افغانستان ته لومړیتوب هم نه ورکوي. اوس چې د افغانستان د ناامنیو په باب خبرې کیږي، د طالبانو تر څنګ د داعش د جنګیالیو د فعالیت یادونه هم کیږي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي داعش په افغانستان کې هڅې پیل کړي څو د پښو ایښودو ځای پیدا کړي او دا د اندېښنې وړ خبره ده. هیچا نه دی ویلي چې افغانستان له تاوتریخوالي خلاص شوی دی. موږ پوهیږو، موږ یې تر نظر لاندې لرو او موږ له شک پرته د داعش د هیلې اندېښمن کړي یو چې په افغانستان کې د پښې ایښودلو لپاره د ځای لټون کوي. دا په یقین سره د اندېښنې وړ مسئله ده او ولسمشر غني روښانه کړې ده. خو د افغان ځواکونو په اړه او دا چې د وسلوالو طالبانو او داعش په وړاندې مقابله کې دا ځواکونه څومره وړتیا لري، د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویاند داسې وایي: Afghan national security forces have come up an extraordinarily long افغان ځواکونو دا وړتیا او ظرفیتونو او د جګړې په ډګر کې د ځواک خودلو قومندي او نور وړتیاو په برخو کې په تیرو کلونو کې اوږده لار وهلې ده. اوس هم لا تشیشتون لري او په همدې دلیل ده چې موږ هلته د مشورې او مرستو ماموریت لرو. که څه هم د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویاند په افغانستان کې د طالبانو بریدونه ناکام بولي او وایي چې د افغانستان په خلکو یې کم اغېز درلود، خو د امریکا یو استخباراتي افسر د نوم نه ښودو په شرط ویلي چې افغانستان کې په کافي شمېر سرتیري نشته چې روان ماموریت بشپړ کړي. د هغه په وینا امریکا د افغانستان لپاره هېڅ تګلاره نه لري او له دې وضعیت نه د وتلو لپاره باید د سیاستوالو پریکړو ته منتظر پاتې شو. د ولسی جرګې شمیر غړي په پروان ولایت کې د یو پخوانی جهادي قومندان د وسلو مهماتو د ډیپو تخریب او د سیسه بولي. دوی وایي دا اقدام د هیواد په شمال کې د طالبانو او داعش ضد سیرو د کمزور کولو په نیت شوی دی. بلخوا د ولسی جرګې ځینې غړي د یو جهادي قومندان له لورې د مهماتو او وسلو ساتنې ډیپو د پوښتنې وړ مسئله بولي. د پروان ولایت د بیان په سیمه کې جان احمد پورې اړوند د وسلو او مهماتو یوه ډیپو د یکشنبې په ورځ له منځه یووړل شوه. دې پېښې بېلابېل غبرګونونه راوپارول. که څه هم د ولسي جرګې ځینې غړي د دې ډیپو شتهوالی د پوښتنې وړ بولي، خو ځینې نور ترې دفاع کوي. چرا مو وخت تسلیم بدایات نشده و ای دیپوی کونه؟ چرا هنوز هم مثل ما لطیقه واره در خانه یک کس نگهداری میشه؟ وقت خود وقت شما طالب تقویه میکنین، کسی دیگه هم حق داره که یک جهت مقابل طالب تقویه بکنه. ای به این معنا نیست که د ولسی جرګې استازي په دې باور دي چې د ډیپو تخریب یوازې د طالبانو او داعش په ګټه دی. در خدمت پاکستان باشند، به گونه دیگر برای تضعیف و سرکوب دولت افغانستان بیاندیشند. هیچ کسی و هیچ مجموعه از این حمله خارجی ها در پروان شاد نمیشه. از یک طرف پیمان امنیتی بین افغانستان و پاکستان پشت پرده ها امضا میشه، از یک طرف آنان که علیه پاکستان به فکر و به اندیشه و علم و اراده خود مبارزه میکنن تخلیه سلام میشه. یک نوع توطئه است که از داخل ارگ ریاست جمهوری طراحی شده. جناب رئیس صاحب و موږ غوښتل په دې برخه کې د ولسمشرۍ مړۍ نظر هم واخلو، خو له پرله پسې اړیکو سره سره څوک خبرو ته حاضر نه شول. د سه شنبې په ورځ هم ګڼو جهادي قومندانانو، اجرایي رئیس او مرستیالان د جان احمد کور ته ورغلل او د دې پېښې په تړاو یې له هغه ملاتړ وښود. ویل کېږي چې د امریکایي او ناټو ځواکونو قومندان هم د دې پېښې په هکله بښنه غوښتې ده. ما متحد هستیم، اگر بې اتفاقي است، اگر نفاق است، اگر دسیسه است، اگر توطئه است، د بین ما پام دل کې د کورنۍ چارو وزارت په د امنیت له افغان دولت سره نه دی امغږی شوی او په دې تړاو څېړنې پیل شوی دی. حکومت افغانستان هیئت را توظیف کرده که این موضوعات بررسی میکنه. هیئت پتموسی
په داسې حال کې چې په ولسي جرګې کې د بامیانو د خلکو د استازو او د بامیانو د اوسیدونکو ترمنځ د نوي ټاکل شوي والي پر سر جنجالونه روان دي، د دغه ولایت نوی والي طاهر زهیر په کار پیل وکړ. معترضو کسانو چې دا ولایت مخې ته یې خیمه وهلې وه، په نوي والي د ډبرو او هګیو ګزارونه وکړل. ځینې نورو هغه ته په خپل دفتر کې ښه راغلاست وویل. معترضو کسانو چې په ولسي جرګې کې د دغه ولایت د خلکو ځینې استازي هم پکې دي، وایي چې حکومت باید د بامیانو د خلکو غوښتنو ته پام وکړي. د سیمه ایزو ارګانونو د خپلواکې ادارې مسؤلین وایي چې د بامیانو د خلکو د غوښتنو د ارزونې لپاره یو پلاوي ته دنده سپارل شوې ده. جناب مین صاحب تشریف بردن به خیمه اعتراض کنندگان و خیمه تحسن، دوجه خواست های معترضان را شنیدن و وعده سپردن که خواست های از واره و مقام والی ریاست جمهوری خاطر رساندن. د بامیانو نوی والی له مخالفتونو سره سره په څوکۍ کېناست او له خلکو سره یې خبرې پیل کړې. اداره اگر کشیده شد به طرف دا څو ورځو راهیسې د بامیانو ولایت د مقام مخې ته خیمه وهلې او د نوي والي د ګوښه کولو غوښتنه کوي. د روژې په میاشت کې له بېوزلو کورنیو سره د بایاد بنیاد مرستو کاروان ننګرهار ته رسېدلی او دغلته یې پر سلګونو کورنیو د خوراکي توکو مرستې ویشلې. د بایاد بنیاد مسؤولین وایي په نږدې وخت کې به نورو سیمو ته هم دا مرستې واستول شي. مرسته شوي کورنۍ له نورو سوداګرو هم غواړي چې لاړو خلکو سره دا ډول مرستې وکړي. زموږ خبریال رحمت الله زیارمل پرې له سیمې رپورټ راکوي. روژه د اسلام د مبارک دین له پنځو بناو درېیمه ده چې اصلي پیغام یې د بېوزلو له ژوندانه څخه د شتمنو ځان خبرول دي. بیاد بنیاد هر کال په روژه کې له بېوزلو سره مرستې کوي. په همدې لړۍ کې بیاد بنیاد دا ځل په جلال آباد کې له سلګونو کورنیو سره مرسته وکړه. د دې مرستو د ویش پر مهال د بیاد بنیاد مرسته غریب خلک یو او د بنیاد د بیاد نه موږ ډېر تشکری کوو چې جلال آباد ته راغلی. بیچاره یو عاجز یو فقیران یې او موږ له دولت نه غواړو چې له موږ سره کومک وکړي. او بیاد صاحب د کور ودانې ډېرو خلکو سره او ډېرو مسلمانانو سره په جلال آباد کې کومک وکړ. د بیاد بنیاد سلاکار د دې خلکو خبرې رښتیا بولي او د دې مرستو پر زیاتوالي ټینګار کوي. هغه په دې اړه له خیریه بنسټونو او حکومت څخه د ګړندي ګامونو هیله کوي. زه فکر کوم چې په دغه قیمتر هستند واقع تقسیم خواهد شد و از اونا در بخش حفظ و مراقبت و همچنین در فصل زمستان در قسمت برفپاکی و بازنگه داشتن مسیرها برای ترافیک استفاده خواهد شد. پا کابل که دی جاپان سفیر وای افغان حکومت باید د خپل سړکونو ساتنه ته زیاته پاملرنه وکړي ترڅو د دغه هیواد زراعتي تولیدات بازارونو ته لار پیدا کړي. پا کابل که دی جاپان سفیر له فواید عامه وزارت وغوښتل چې له دې وسایلو نه سمه ګټه پورته کړي. خب در خود رئیس چیست رئیس کشور خودشون دیگه واضح گفتن که در فساد بسیار زیاد است، را باید فساد نباشه. دیگه تمام جامعه بین المللی هم چیستند گفتن که باید فساد نباشه، که فساد که نباشن انشاءالله دیگه شما دیگه بسیار مشکل حل میشه. د جاپان هیواد له تیرو دیارلسو کلونو راهیسې له افغانستان سره په بېلابېلو برخو کې 15.8 میلیارده ډالرو په ارزښت مرسته کړې چې ډیری یې د ټولنیزو پروژو په برخه کې ترسره شوي. اوس هم د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بیې یو امریکایي ډالر 6.50 پوله، یو یورو 6.50 پوله، یو انګلیسي پاوند 93.50 پوله، د اماراتو یو درهم 14.40 پوله، زر ایرانی تومانه 13.40 پوله او زر پاکستانی کلدار هم 1540 افغانۍ. له سپورتي خبرونو وړاندې کولو مخکې لنډه دمه اخلو. دوستانو ستړي مشي، اوس هم د ځینو لویو ښارونو د هوا حالات وړاندوینه سبا دپاره ګورو. ځینې لوی ښارونو هوا حالات په سبا څنګه اوسي،
چې دغه جملې څخه کابل ښار سبا لپاره کابل ښار ګورو چې سبا ته اسمان څنګه ښودل شوی دی، یعنی په هوا کې به تغییر راغلی هوا حالاتو کې او کنه. سبا لپاره اسمان کابل شین ښودل شوی، لوړه درجه 3 چیټه 22 ده. همداراز هرات ښار هم سبا لپاره ګورو چې سبا هرات ښار په څه حال کې دی، هوا حالات یعنی تغییر را کړی دی او که په همداسې حالت کې وي. سبا اسمان شین دی، هوا ډېره توده ده، لوړه درجه 3 چیټه هم 23 ښودل شوی ده. مزار شریف ده، څو ورځې هوا توده وه، سبا به هم امکان لري چې توده اوسیږي ځکه زر خو فرق نه کوي. سبا هم اسمان شین دی، هوا ډېره توده ده، 23 لوړه درجه 13 هم ټیټه ښودل شوې ده. تر نن څخه هم یو څه تغییرات پکې شته، یعنی په لوړوالي کې. همداراز جلال آباد ښار اسمان ځای ځای وریځ ښودل شوی دی ځکه هلته هوا ډېره توده وه، او د اورښت امکان هم شته دی. 9 او لوړه درجه 22 هم ټیټه درجه ښودل شوې، اما اسمان وریځ امکان لري اورښت هم وشي. قندهار ډېر اسمان، البته هوا یې توده ده، اسمان یې شین دی، لوړه درجه 1 ټیټه 28 ښودل شوې. بالاخره غزني ښار ګورو چې دی څو ورځو سره څومره توپیر لري. اسمان ځای ځای وریځ ښودل شوی، امکان لري چې اورښت هم وشي، لوړه درجه یې ښودل شوې 22 ټیټه هم 19. لمالتیا مننه کوم، خوشحاله شپه ولرئ. له مینې منګل څخه مننه چې د هوا د حالاتو اټکل یې در وړاندې کړ. که غواړئ چې زموږ د نن شپې د خبري ټولګه او د افغانستان سیمې او نړۍ نور مهم خبرونه هم وګورئ، زموږ ویب سایټ ته ورتلی شئ. څو دقیقې دماغ لو تر هغې وروسته بیا هم لاریانه نیوز څخه خبرونو ته دوام ورکوو، حتما مو ملتیا وکړئ.